خپې مې تار کولو او لاسونه مې سټکو خوړل. خپې مې تار کولو او لاسونه مې سټکو خوړل. ما نه د ګلشن اندامونه دې سړکو خوړل. خپې مې تار کولو او لاسونه مې سټکو خوړل. ما نه د ګلشن اندامونه دې سړکو خوړل. او څوک چې مخونه پټوي مونږ ته یریږو ځکه مونږ نه د امن اوازونه تربوزکو خوړل. څوک چې مخونه پټوي مونږ ته یریږو ځکه ما نه د امن اوازونه تربوزکو خوړل. د پښتنو زلمو په کومه بدبختۍ وجاړم. څوک مزدورو خوړل څوک رانه ټوپکو خوړل. د پښتنو زلمو په کومه بدبختۍ وجاړم. څوک مزدورو خوړل څوک رانه ټوپکو خوړل. ستا په ما نشته دی یقین او زه په تا بدګمان. د ورورولۍ ښکلي وختونه رانه شک وخوړل. ستا په ما نشته دی یقین او زه په تا بدګمان. د ورورولۍ ښکلي وختونه رانه شک وخوړل. زری زری په کټ کې سم لمه دفن یې کړمه. زری زری په کټ کې سم لمه دفن یې کړمه. ما نه زما ټول ارمانونه د ملا سک وخوړل. زری زری په کټ کې سم لمه دفن یې کړمه. ما نه زما ټول ارمانونه د ملا سک وخوړل. او څوک مې ستاینه کوي څوک راپسې بدې وایي. درانه درانه څیزونه خوري او سپکو سپکو خوړل. څوک مې ستاینه کوي څوک راپسې بدې وایي. درانه درانه څیزونه خوري او سپکو سپکو خوړل. اجې د چا چې په قسم مونږ دوکه کړي وو ټول هغه خو بیا نن قسمونه راته کلک وخوړل. په ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وې ګوره پیسې چې سکول ته تلم نو ما به نه غوښتې د موره پیسې. ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وې ګوره پیسې چې سکول ته تلم نو ما به نه غوښتې د موره پیسې. او د هاړ ګرمي بیمار وجود او په غرمو کارونه سړي نن خو دې راویستې د اوره پیسې. دغه شلو زلو والا شعر دی. د هاړ ګرمي بیمار وجود او په غرمو کارونه سړي نن خو دې راویستې دي د اوره پیسې. او چې مونږ دواړه پرې د یو بل نه بیلیږو کور کې زه د الله نه داسې نه غواړم اوره پیسې. ښه شعر دی یار دام. چې مونږ دواړه پرې د یو بل نه بیلیږو کور کې زه د الله نه داسې نه غواړم اوره پیسې. ولې به خلک یو بل وژني زه په دې حیران یم چې وړلی نه شي څوک د ځان سره تر ګوره پیسې. او وارخطا دي وارخطا کډې رانغاړي. وارخطا دي وارخطا کډې رانغاړي. څوک لګیا دي په ژړا کډې رانغاړي. او د بابا د مرګ مې نن شلمه ورځ ده رانه بیل مې شو کاکا کډې رانغاړي. وارخطا دي وارخطا کډې رانغاړي. څوک لګیا دي په ژړا کډې رانغاړي. او د بابا د مرګ مې نن شلمه ورځ ده رانه بیل مې شو کاکا کډې رانغاړي. جوړې بیا د سیلابونو خطره ده خدایه خیر کې خلک بیا کډې رانغاړي. او ما زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم. زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم. ما به ته نه پیژنې یاره خو تا پیژنم. زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم. زه د خلکو منځ کې هر ادا پیژنم. ته به مې نه پیژنې یاره خو تا پیژنم. ته به مې نه پیژنې یاره خو تا پیژنم. او د ورځې یو رنګ وي ملګرو د شپې بل رنګوي. زه د خپل کور ساتلې شوې بلا پیژنم. د ورځې یو رنګ وي ملګرو د شپې بل رنګوي. زه د خپل کور ساتلې شوې بلا پیژنم. او زما په شان نوکونه خوري څه اخیستلی نه شي په بازارونو کې بېوسه بابا پیژنم. زما په شان نوکونه خوري څه اخیستلی نه شي په بازارونو کې بېوسه بابا پیژنم. او دا د شعر کې داسې نوی رنګ دی د خپلو وسایلو چې د پنجاب ایسي نه خوشبو زما د خاورې راځي. د پنجاب ایسي نه خوشبو زما د خاورې راځي. زه د خپل کلي د سیندونو هوا پیژنم. د پنجاب ایسي نه خوشبو زما د خاورې راځي. زه د خپل کلي د سیندونو هوا پیژنم. او خپل صفتونه راته مه کوه معلوم یې راته زه قاتل پیژنم زه مسیحا پیژنم. خپل صفتونه راته مه کوه معلوم یې راته زه قاتل پیژنم زه مسیحا پیژنم. په خوله موسکي وي خو وجې د زړه یې ټک چودې وي. په خوله موسکي وي خو وجې د زړه یې ټک چودې وي. زه د ماین په زړه کې پټه سودا پیژنم.
چې سترګې مې سرې په انتظار شوې اشنا چرته راځي او کنه د خوشحالۍ دغه وختونه په ما چرته راځي سترګې مې سرې په انتظار شوې اشنا چرته راځي د خوشحالۍ دغه وختونه په ما چرته راځي او دا خو چې ته راشې رقیب زمونږ کوڅې له راشي دا خو چې ته راشې رقیب زمونږ کوڅې له راشي چې ډیوه بله نه وي یاره هوا چرته راځي دا خو چې ته راشې رقیب زمونږ کوڅې له راشي چې ډیوه بله نه وي یاره هوا چرته راځي خدایه چې لاس پورته کوو نو درنه امن غواړو مونږ له بغیر د دې نه بله دعا چرته راځي خدایه چې لاس پورته کوو نو درنه امن غواړو مونږ له بغیر د دې نه بله دعا چرته راځي او د قام غمونو مې زړه داسې ژوبل کړی دی چې مله د خلکو شان په بړقه خندا چرته راځي د قام غمونو مې زړه داسې ژوبل کړی دی چې مله د خلکو شان په بړقه خندا چرته راځي او زه خپله خورم خپله څښم د چا نه سوال نه کوم مله د ځینو ځینو خلکو پروا چرته راځي زه خپله خورم خپله څښم د چا نه سوال نه کوم مله د ځینو ځینو خلکو پروا چرته راځي او خلک ماړه جنګونه غواړي مونږ په ناره امن اجي د مونږ سره د خلکو سلا چرته راځي خلک ماړه جنګونه غواړي مونږ په ناره امن اجي د مونږ سره د خلکو سلا چرته راځي